اصل کې زختنی او تعارف وکم زه محمد هاشم کاکړ یم او ممبر یم بلوچستان د طرف نیشنل کمیشن او درایش صاحب چای او د بلوچستان د اوسېدو یم او زما یو علاقه ده چې په هغه هنه ورک ورته ویایي د دې علاقې زه اوسېدو یم نن چې دا کلچر شو د پښتنو خاص کر د پښتنو په حواله چې جوړ شوی دی او پروگرام شروع دی زه د خټک صاحب او د دې ټیم ډېر شکریا ادا کوم چې د زما مشر ګوکې دی په عمر کې لما کسر دی ملک نعیم خان کاکړ د نن د دې پروګرام چې دی چیف ګیسټ دی دی راغوښتی دی او ډېر معزیزه شخصیت زه وینم چې په دا پروګرام کې راغلی دی او دا زموږ خپل دی او وروڼه دا کښت په دا پروګرام کې راغلي دا زموږ د پښتنو د کلچر روایات څنګه چې برکی صاحب دا خبره وکړه چې موږ د دې خپل کلچر ته کلچر پرموټ کړو خپل روایات پرموټ کړو موږ زه به حیثیت یو پښتون ډېر فخر کوم خپل قوم باندې چې زه پښتون یم او دا پښتون چې دی هغه خالي په